سیپل د جوړی دو دا وطن د رہی دو بیا آباد بکړی واد د درې میناهی اړوند د دهمزنګ نوابات په لومړي گذر کې د ترافیکو عمومي ریاست شاته د کابل ښاروالۍ له لوري او د ملګرو ملتونو د پروژوي خدمتونو ادارې په مرسته د کوڅو جوړولو چارې چې سمو د وړاندې پیل شوې وي لا هم روانې دي. د کابل ښاروالۍ د پروګرامونو او پروژو د تنظیم ریاست د مسؤلانو په وینا په یاده سیمه کې د 309 متره په اوږدوالي او د 15 متره او 1.5 سانتي سور په درلودلو سره د لښتیو په ګډون کوڅې په بنسټیزه توګه جوړیږي. د مسؤلانو په خبره د دې کوڅو په جوړېدو سره به د سیمو اوسیدونکو ته ګڼ شمېر اسانتیاوې رامنځته شي. همداراز د دې پروژې له لارې یو شمېر خلکو ته کاري بوختیاوې هم رامنځته شوي دي. ما ښاروالۍ کابل خوش هستیم چې بر ما کار مهیا ساخته و د اینجا کار میکنیم. احساس بسیار خوشی و نیک دارم. خوب است بر ما چای ما پخته میشه. خوش هستیم از ښاروالۍ کابل. دا وطن د رہی دو بیا آباد بکړی هیواد مټن غشت دی بچو بیا آباد بکړی هیواد مټن غشت دی کمو تو شی په هر لور دا بدن ویني پر کور غلامی نکړو هر آن نه پریږدو ځان ته پیغور